داسې کم یو شیز دی چې ځي لکه دغه له او راځي لکه د حال. خو چا زما د دې سوال جواب صحیح راکړو دا یو غونډې ویډیو به زه لای کوم. یو سړی او تاش یې کولو کړتې ګیم کې ورکېږي ورک شي په سترګو مې بد لګي د ده بیړي غر کشه چې دا جلسه یې کړې ده. تاسو ماته کوم تاسو جی سبق ویلې دي؟ جی بالکل. څومره ولې کنه نو ته ته یې نسی کړی دا نو بس مې پاسیګه دل څه کی اتم نه اتم فعل مونږ اتم فعل ځکه دو د څه کړی څه کړی مې سی نو غلط کار دی ولې کوو ولې غم بنا که زک چنن دی توت تخی جوم پا بکیان دی را کزوم او بیادر تا دا آم اولس پا مخامخ مبلین بدلولو سرا سرا دا ناصر خان جان پا آواز تندر مارکیګم وبنشتا زدا تندر مارکیګم زوبنشتا وکات راغله دی وبنشتا او وخې دی جانان خپلکه مې وبوا چوا وبنشتا جانان خپلکه مې وبوا چوا وبنشتا یو سړی د شپې خزرې کټ خواله ورغنو خزو ته داسې کی وې ماشوم یخ دی بس لاړ بیا راغی لک سات پس نو خزو ته بیا داسې کی وې وسم یخ دی بس لاړ سوخ پس بیا راغی پدریم زل نو ماشوم مور ته داسې کی وې مور طلاق بیا روان دی الله چکو کو جان قندار دا قربان الله چکو کو جان یالا یواشوت Allahu Akbar. نه تاسو دا جنګې سوای چې موږ بر د ونیم سور په داس خاکریم په مخ باندې ولاګو موږ له کان په تاسو بس درپسې شو نو مبارک شي تاسو سوچ بالکل صحیح ده قاری ستا ایډی له مې نیم چینج کو ښه نو مړه څه نیم دي کوله علی شاه 007 د هغې د مور نه خبرې اون پیډته دا نوم بیا وانه لې ګورې لکه سر انصر استاد روپی وال گنگڑیا دا کمیس کختیا دا اوخ سپگی دا گرمی دوپ والیا ہوا ہے کنا دا البوم سنوم دے تیسا او ست ہے و یا ٹوٹ سیٹنگ تیزی آغل تا دسخر کا تا گوڑی اگیو کا جنیتت تے ہاں درشتہ میں نمار پیر اوزی طرف درشتہ میں نمار پیر درشتہ میں نمار پیر درشتہ میں نمار شیخ فینجی میں درشتہ میں نمار نه نه پدریشته می زمان کوی درشته مش وزا ولی درشته مش دا اختر روجین دری ورځ مخ کی خبره ها اختر بنزما تا ویرا کنه حساب کو یار نه ګور چنه دا اخ پنځشته می ګور قرض کا او رو مونږ دا اختر په سلورم ورځ په پروګرام کې نه اختر په سلورم من کله بوګی پنځشته م باندې کو نه ملګرو زو د خپل مور ډیر زیات خوخ يم چې کله هغه ما ویني نو الله ته سوال شروع کی و یا الله دا سی اولاد ایک چالم ورنه کی لاس کی در کم کا خوله کی سشی مورو تر ټوخی دا شربت ورلا ورکا